السلام علیکم قدرمنو کتونکو زیم ستاسو رور ستاسو قربا حماد یوسف زئی قدرمنو کتونکو منگ سرا نن درون خوک ملما کیسر خاکیرا غلے دے من وردہ پخپل پروگرام کی ہر کلے وایو قدرمنو کتونکو کیسر خاکی نبا منگا پختنی کو چے کیسر خاکی دکم کلی دے سبک سمر ویلے دے او سیاسی تڑونی دکم پاٹائے سر دے تیرا مننا احمد بھائی او دا خیبر آواز ټول کتون کې ټول ټیم والا تا خراج تحصیل پیش کوم چې په دې نوزګار وخت کې موږ له وخت راکو او موږ اوري ډیره مننه ډیره شکریہ زه خو سوالسم تعلیم مې دی او سپیشلایزیشن کوم د عبدالولی خان یونیورسټان د زیدی کلی سره تعلق ساتم او په خپل کلی کې مې د زرګرای دکان دی داسې وړوکی خوشحال د زرګرای کار کوم او پارٹی تاسو خبر وکړه د تحریک انصاف سره زما دغه دی هغه سره زه منډې ترډې وم هغه مې پارٹی د ړومبای او خیرنۍ پارٹی مې خاکي صاحب مشغلې دې څه دي بس د زرګرۍ کار کوم چې یو لیکو سره لکو د پښتو ژبې دپاره د پښتو ادب دپاره اړم یو څه لږ ډېر لیک کوو چې تاسو ته به ډالۍ کوو که شعر وای که نظم وای که غزل وای هر څه وای نو ډالۍ به تاسو ته مهرباني مننه خاکي صاحب با قدرمنو کتونکو ته خپل خوندور شعرونه ووایي خپل خوندور نظمونه به ورته واورئ نو خاکي صاحب ته موږ دعوت ورکوو چې دې قدرمنو کتونکو ته څه ډالۍ کړي مننه کوم چې ډېره مننه د احمد بھائی یو کتاب ډالۍ کوم تاسو ته چې سم د توت خوراکو سره ژوند مې سم د توت خوراکو سره ژوند مې دی او څه د بې نمکو سره ژوند مې دی او یو چرته یو پکې هیزه چرته ونه خطا هسې د کونجکو سره ژوند مې دی او دا یو بل غزل ډالۍ کوم تاسو ته چې داسې لیونی راپسې شوي دي داسې لیونی راپسې شوي دي بینې زما سکي راپسې شوي دي چرته ته د تېښتې لاره نه وینم چرته ته د تېښتې لاره نه وینم پیغلې او زلمي راپسې شوي دي او ما چې د رښتیا بنا حرکت کړی ما چې د رښتیا بنا حرکت کړی اوس په مې تړي راپسې شوي دي او زه چې د موسی په لار روان یم زه چې د موسی په لار روان یم ځکه سامري راپسې شوي دي او ځکه ام اسلام هغه نه مني خپل شور کوي راپسې شوي دي زه خو څه خاکي د جنګ سړی نه یم جنگ له مبوزی را پسی شدی زبردست زبردست دا یو نظم په غوره باندې ما یو نظم لیکلی هغه تاسو ته ډالۍ وي چې ډېر مننه ستاسو په لاس ستا په لاسو دي نکري دي ستا په لاسو دي نکري دي ستا نکونو باندې رنګ دي ستا په شونډو چې سرخي ده ستا که زلفې خاماران دي ستا په پوزه کې پیزوان دی دا له تا سره مزه کته له دې سره مزه کا ستا په خوله باندې شکر ستا په سترګو کې حیا ده ستا خبرو کې وفا ده ستا په مخ باندې رڼا ده ستا په غیږه کې راحت ده ستا د خپو لاندې جنت ده ستا په غیږه کې راحت ده ستا د خپو لاندې جنت ده د چا مور د چا خور د چا زور د چا ترور د چا خور د چا مور د چا زور د چا ترور ستا په سر چې لپټه ده ستا د پلار جګه شمله ده ستا د روز دغه جامه ده ستا د مور دغه جامه ده ته هوای ته لیلای پختنه ته خوهوره خوږه ته هوای ته لیلای پختنه خدرنه ته خوهوره خوږه دا خاکی در ته منت ته ته خاکی در ته منت ته چې دوکه چا باندې نشي دا قدم چې پورته نه کی چې مټی ته چرته مشي زبردست مننه مننه شعرونه ډالۍ ته زموږ قدرمنو کتونکو ته احمد بھائی تاسو ته یو کتاب ډالۍ کوم او بیا به د هغې نه پس اجازت اخلم زه غریب سیاست کې مخکې تللی نه شم زه غریب سیاست کې مخکې تللی نه شم ما له مخکې تګ لره پیسه نشته زه غریب سیاست کې مخکې تللی نه شم ما له مخکې تګ لره پیسه نشته او ستاسو په کورونو د سولر شیشي ما له مخکې کتو لایینه نشته ډېره مننه ډېره شکریه دا کوم د حماد بھائی او د خیبر آواز ټی وی د ټول ټیم چې په دوره نوزګاره وخت کې موږ له وخت راکړو موږ یې واورېدو موږ یې برداشت کړو ټولو کتونکو ته دا خواست کوم چې خیبر آواز ټی وی ستاسو د ستونزو دپاره ستاسو د آواز اوچتولو دپاره دا خدمت کوي نو د دې چینل سبسکرایب کوي او په فیسبوک باندې
هم چې کوم لایسي کمنټ سي مودې ته کو ان شاء الله تاسو آباد وکړو مخکې وزډیر مننه ډیر شکریا مننه ډیر مننه.